سهار و بجی او دیرش دقیقی سلامونه آونی که لیترمان دستانو منی پدی هیل چی رو جوڑ خو خوشحال و دجان پتول شهر و برلاسی و سی او دستانو سهارم پا خوخی خوشحالی سر پیل کرده تل پس ایر سار پا شرق خبران دو تا سا بهتر معلومه دا چی پدی خبرانی که منگتل حسکو جدا سپرم دونه پودو که پا سیدیو که یو ملمو لرو همداننگا یو موضوع باندی باس و لرو سنم پنی خبرانی که هم ملمو هم لرو همداننگا یو موضوع باندی باس لرو خلو دین مخ کچی ملمو تراشون دو آخر اغلا سارو بخیر یه زیت من نصره هم ساد خیر سلامون نمای قدمون کتون کو پدی دین رو غم جور عبدالله صاحب زاده ستاسو په درانه چوپړ کې حضرت او یو سلام خپل تخنیکي همکاران ته هم چې هر سر زحمت وباسئ تر څو یوه ښه خپرونه ولرو له تاسو سره وژونکې ناروغۍ څخه د ځان ژغورنې په موخه خپل لاسونه هره ورځ په ساعت کې یو ځل دوه ځلې هغه مره چې څومره چې پاکوئ هغومره به ښه اوسي د شلو ثانیو لپاره پاک په صابونو باندې او په ګرمو لږې ګرمو اوبو باندې پاک سوتره وینځئ او هغه شامپوګان یا هغه درمل چې د کرونا د میکروب ضد لپاره په لاسونو باندې وخل کېږي او میکروب وژل کېږي کوشش په کورونو کې هغه د ځان سره ولرئ په ګڼه ګوڼه او ښارهاتو کې ډېر مه ګرځئ ځکه چې که یو نفر یې ونیو اوسئ که د هغې ټول فامیل او کوم دوستان چې دي دا یعنې انتقالېدونکې ناروغۍ ده نو کوشش وکړئ چې خپل کوچنیو ماشومانو ته وخت په وخت لاسونه پرې مینځئ له کیوي کینو مالټې او هغه میوې چې اوبه لري او مایات لري په ټوله کې د ټولو میوو څخه استفاده وکړئ ترکاري باب ډېر وخورئ او د غوښې د غشینې څخه د یو څو ورځو لپاره لږ سیداوګیري وکړئ تر څو روغ صحت ولرئ او الله مو ټول په امان کې اوسئ یادونه البته وشول الله دې کړي چې ټول امراضونه موږ په امان کې اوسو خو چون نظافت جز د ایمان دی موږ ورته ویلی شو همېشه کوشش وکړئ خیر که کم امراض اوس خو د هغه کرونا ویروس تر ډېره حده پورې خلکو سره یو رقم تشویش پیدا کړی دی خو دونه تشویش خبره به هم نه ځینې شیونه داسې چې هغه بړاس ډېر زیات کوي یا هم خلکو ذهنونو کې ډېر تشویشونه اچولي غړېږي غړېږي هغومره نه ورېږي نو موږ هم همدا وایي چې البته تر ډېره پورې په دې باندې موږ تکیه وکړو ځکه اکثره ځایونو کې موږ ولیدل یو خو د مکاتب وروس ختېدل دا یو ښه خبره وه ځکه چې صحت ډېر مهم دی خو بیا هم دونه د تشویش وړ خبره به هم نه وي دا څومره مشکلات چې البته اوس ډېری ته ګورې صحیح ده موږ وایو چې یو بل ته لاس مه ورکوئ روغبړ په نږدې نه مه کوئ سره سلام علیکم کوي د لرې نه کوي خو ما ډېرې بیا داسې دي چې بیخي هغه سلام نه ستا زړه توری که نه یو قسم عکس العمل ښیي او کرونا دا ده زه وایم چې شکر بلکل د ماشومانو ته هم دغه خبرې رسېدلي دي البته حتی په کورنیو کې هم دغه مسایل شته دی خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ یو اسلامي ټولنه کې ژوند کوو او موږ دپاره پنځه وخته مونځ او دس دی هر مرض دوا ده او بل په دې باندې باید هم دوستانو موږ متیقین اوسو چې یو نه یو وجه پیدا کېږي انسان د مرګ دپاره ځکه د مرګ نه تېښته نشته دی خو موږ به دومره جدي نه نیسو ځکه په دې وروستیو کې تاسې ولیدل چې دغه جدي نیول یو لړ مشکلات هم موږ ته جوړ کړل چې هغه نن سبا د ښار وضعیت په اړه که موږ خبرې وکړو د بیې لوړوالي په اړه البته په تېرو کې پروګرام هم موږ درلودلو بیخي ډېر زیات قیمتي شوې ده ځکه چې ټول وایي که چېرته په کورونو کې قرنطین شو یا د یو څو ورځو لپاره پاتې شو نو باید چې سودا ځان لپاره خریداري بلکل دا به باعث دي چې ځینې هېوادونو سره زموږ البته هغه تجارتي اړیکې د لنډ وخت لپاره شاید وتلل شي هغه هم همدغې مشکل د وجه چې ګویا ویروس یا هم د کورونا ولس قرباني دی ځکه که مخکې د یو څه شي هغې په سل افغانۍ وهغه اوسه د قلین دوه نیم سوه درې سوه ته رسېدلی دوه چنده دوکاندارانو په دغې برخه کې زه وایم تر ډېره پورې دغه پله هم دوه تېره خبرونو کې البته د ښاروالۍ نماینده موږ سره په خبرونو کې هغې نو ډېره پړه زیاتره وخت په دې دوکاندارانو باندې اچول هټیوالو باندې وایروس راغلی که هر څه وي مخکې د وایروس هم همدغه حال اوس خو لا بیخي دغه ګرمه موضوع ته چې کرونا راغلی والا دو چنده کېدای شي دا یې که وانلي بل به یې دنوالی خو زه وایم د دغې ناروغۍ لپاره تاسو یو خیر وکړئ یو زکات وکړئ یو خیرات وکړئ لږ مو قیمتونه نور هم ټیټ کړئ بلکل ځکه که چېرته دغه وضعیت روان وي موږ هغه خپله انساني او ایماني دنده د لاسه ورکړو یا هم هغه د مسلمان په صفت باندې موږ چا سره پرېږو به دوکه کوو نو طبعا خدای نه کړه دا کرونا مرض د نورو امراضو سره به هم موږ مخ کېږو نو ښه خبره دا ده چې موږ حداقل هغه خپل انسانیت ثابت کړو په ټولنه کې ځکه چې که موږ وګورو همیشه موږ یو بل ته ضرورت پیدا کوو موږ به مسلمانان یو وایو چې موږ مسلمانان یو د بل سره سره ورونه یو غم خادۍ کې سره شریک یو خو بیا به دا ډېره بده خبره وي چې ښاروالۍ دې پړه په ولس باندې اچوي ولس یې په ښاروالۍ باندې اچوي بالاخره موږ یو نتیجې ته نه رسېږو په دې هیله چې نور مسؤلین په دې برخه کې خپل مسؤلیتونه وپېژني او هغه څه چې البته لازم دي زموږ ولسونو سره هغه څه باید وشي ځکه اکثره وخت موږ ګورو هغه ولسونه قرباني تر ډېره پورې چې ورکوي یا هم د حکومت سره هم لاس وي
نو تر ډیره پوری بیا ځان هم دی ولز ګوري زګه دا مشکل دی ولز د پاره دی موږ بسو کو دکاندار باندې هم په تجار باندې چې غي کم هدف د پاره دغه کار دی بزنس لپاره نه دی هم دا کاروبار دی بالکل زم ته خلکو په ژوند باندې دی نو رسې بزنس نه کوي هدا عقل د کار سیستم معلوم دی غه اصول معلوم دی موږ داسې نشو کولای چې په لای لاس په دې باندې پویږو چې موږ اسلامي ټولنه کې ژوند کو ځان ته مسلمان وایو او بیا هم موږ بل چاته ضرر رسو یا هم مشکل جوړو چې په دې موضوع باندې خبر دی زیات دی خدای خبرونه ته براشم دا نه د نن سار ملما ته براشم دوستانو زه همیشه یادونه کوم چې موږ ننګرهار ته عادل مادب زنګو په دې خاطر وایو چې اکثر البته زمون خوین دی ورونه شته چې هغه شعر او شاعری کوي همدارنګه ډیر خلک داسې شته چې هغه شعر او شاعری مخخی دوستانو په خورونه کلمه سره نو حیا حبیبی د چې د البته شاعر ده تقریبا ډیر وخت راځي شعر او شاعری کوي او البته کتاب هم سناسه پورا شوی دی د دې لپاره چمتو دی چې چاپ شي په ترخمن کې به هم تاسو دوستانو لدی او شعرین اوریدلی بیا هم دوستانو موږ سره په خبرونه کې چون د پسرلی وخت دی پسرلی موسم دی اتبن په دې وخت کې هغه شاعران هم زیاتره وخت وي چې موږ ښه شعر او شاعری کولای شو نو لدی نه به شعر او شاعری ورو خو دوه فکر کوم تاسو هم کوم شعر لزان سره لرئ نو خو خاصه باغه به الګ وروسته وایم همکاري به ورسره موږ کوو ځکه او سید مشکل نست زما یو شعر ویم صورت ویم خو په زمن چې په دې شعر شعر لګ دم وتر کو زګه چې حیات و تاسو کې حیا جان ام شته وسنه چې دعا شعر تپم شعر کې راوړا کا غزل هغه هم شعر کې راوړا خو په ټوله کې یو سو بایت دی ها با دوستان په تمه حیات نو تاسو خو حیا خرغلا سره دی خیر مننه تاسو ته سلامونه او درنو او ریدون کو او خواګه لیدون کو ته سلامونه نیکی هلی وړاندې کوم او وی مونږ د سولې په ارمان یو قرباني د کورونا شو رښتیا هم چې ډیری کسان د کورونا له امله خپل ژوند له لاسه ورکړه خو دا کورونا د الله جل جلاله له طرفه راغلی ده خو دا هم د الله جل جلاله له طرفه به بیرته ورکیږي مونږ شکر مسلمانان یو واقعاً چې پنځه وخت لمونځ او داس کول بالکل د هر ناروغۍ لپاره دوا ده خوشحاله اوسې البته پسرلی موسم دی حیا څنګه پیل کو یا همدارنګه کوم آمادګیانې شته نشته دی ډیر ښه بالکل پسرلی موسم د هر څوک باید په خپل کورونو کې شاوخوا کې چاپېریال باید ښه ښکلی شي نیالګي کې نه وي او بله خبره د سولې خبره هم روانه ده وایي 2020 افغانستان ته بختوره کال چې پیل د سپرلی هم خوشبویي تنها د سولې کول نو دا چې د سولې هم خبرې روانې ني نو دا ډیر به خوند وکړي چې پسرلی سره سوله هم راشي دغه روان کال دا خو وروستۍ اونۍ ده او دغه وروستۍ اونۍ هم د دغې کال په خیر تېره شي روان اونۍ روان کال روان راتلونکي سولې ته ټول ډېر په تمه یو په همدغه هیله چې سوله هم راشي اکثر البته په دې پسرلي کې بېلابېل هغه رواجونه شته دی یا هم ځینې کورنۍ البته اب میوی په نوم باندې سلری ما ته غوږ ځانګړي معلومات هم نشته پسرلی کې دغه شینه تر کومه حد پورې یا هم استاد سیمه کې تاسو اب میوی یا هم سنگل مانځي دغه پسرلی سمنک یا کم دود لری نه لری په خپل او بالکل زمون کلی کې د سمنک دود ډیر رواج دی او زنانه ډیر دا کارونه کوي زمون کلی کې ډیر خو په خطو گئی تر سره کوي دا د سمنک دود حیا بیا ته څنګه یا په وا تیارول شي وکنه نا تر اوسه خو ما نه دي تیار کړی بلکې مورجانې مې تیار کړې دوه به وای چې هغه شپږ شي نه صرف پیدا کې وو شي نه چې هغه ګلاس نه هغه خو دا کوم سورې زموږ کې سموږ د نوي کال وخت په هونه واف مې و ما چم کړې او کچ ډېر او کسان په خکړه خو نصیب د عبد الله پکې نه و نو خیر راتلم کې کال کې ودی تاسو مې وته حتما دا زه مې تر سو پورې وخت سدل بته پتیرو کړو کې موږ دغه ورځې المانځلې دی همدارنګه دغه اب مې وینم هم امون برخمن شو یو داخده چې سکل تاسو هم برخمن شولې مې ویم بولې دلې ولیدل کو سلام شری کدا به ډیره خبره غره بسو حیا ته دا راته وای چې په سیمه کې مو کله چې جونې نامزاد وی هغه ته د نوروزی سا وایسا دا دود شته نشته او ولې نشته دا دود خو ډیر رواج ده چې حتا ځینې د نجونې کورنۍ دی ویاله تا خو زما لور ته نوروزی را نه وړله بیا دغه راوړل مهم دی ستاسو په نظر چې باید اتمانې راوړي ځکه اوس ډېری کورنۍ د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي او جیګواروارې خان به دغه وخت کې بیچارهګان تشویش کې خلکو د پاره په سرلې د خوشحالۍ هغه د پاره به نو دا بیا دغه تشویش چې مایوي سمې وي سر جامې وي ستاسو په نظر دغه
اضافه بوج دی یا نه باید چې وشي د یو چلی لپاره؟ زمونږ ټولنه او زمونږ هیواد دردیدلی ځورېدلی او بېوس هیواد دی، نو دا کارونه که بند شي نو ډېر به ښه شي، ځکه چې ځینې هلکان د همدې له وجې نه خارج تګ ته مخه کوي. یو مهمه موضوع دا دعا چې حداقل که یو څو یو کور ته څوک وړي، ښه خبره دی چې هغې نه دی په نظر کې ونیول شي که ډېر کم وي، خو په دې وروستیو کې البته داسې شوي دي چې اکثره ځوانان داسې کوشش دغه کوي چې باید ډېره خرچه وشي، ځکه هغه کورنۍ دخوا هم پرې فشار وي، او زیاتره وخت شاید نجونې هم یو د بل سره کېني، دغه مسایل څېړي چې ستا نه هم ځای شي راوړي. زه فکر کوم چې ډېری وخت د نجلۍ هم همدا خوښه نه اوسي، که یاده زه د خپل ځان نه وکړم، زه دغه رواجونه هېڅ نه خوښوم. عیدي شو دا البته داسې رواج هم ورته نه شو ویلی، دا د پسرلي دپاره چې د پسرلي لپاره کومه خوشحالۍ ده، او یو اختر بل اختر خوشحالۍ نه لرو. بلکل، بیا د کورنۍ د غړو نه تا دا قوم او قبیله او ګاونډي او دوی دوی د جنې په فامیل باندې ډېر فشار راوړي چې ولې ستا لور ته نوروزي راوړنړه. دا ښه شو د نجونو په صفت باندې تاسې یعنې په دې باندې قانع یاستئ چې ځینې وخت کې بلکل دا اضافه مصرف ده، او زه وایم که دغه لرې شي اضافه مصرف ونشي نو دا به ډېره ښه شي. اوس به خلک وایي چې دی طرفداري کوي چې دعا نامزاد ته دا نه غواړي نوروزي. چون دوستانو پسرلي په اړه هم بس په دې خاطر درلودلو، چون تاسو ته بهتره معلومه ده چې پسرلي وخت کې نو هوا ډېره تازه وي، همدارنګه ډېر موسم ډېر ښایسته وي، او لامل یې هم همدا چې موږ هڅه او کوشش کړی چې په نورو کلونو کې البته بوټي وکړو، نیالګي وکړو، ښایسته پارکونه سرسب ځایونه جوړ کړو، تر څو هغه د امراضو د مخنیوي باعث هم شي، همدارنګه زموږ د خوشحالۍ سبب هم وګرځي. خو دوستانو یادونه به وکړو چې په خبرونه کې له موږ سره حیا چې دا شاعره ده، البته بېلابېل شعرونه یې هم لیکلي دي، دا چې موضوع زموږ بل خواته لاړ نه شي. نو حیا ارزو ستاسې شعر او شاعرۍ په اړه موږ خبرې کوو زیاتره وخت، البته شاعران هم وایي چې په ښه موسم کې موږ ښه شعرونه لیکلی شو. ستاسې شعر او شاعري په خیر څنګه دی؟ بلکل ډیر ښه ده، زمون شعر او شاعری واقعا دا رښتیا ده چې په ښه فضا کې په ښه ماحول کې یو شاعر ډیر ښه شعر لیکلی شي. لکه څنګه چې تیر کال ما په د نوي کال په لومړی ورځ مکمل لاس غزل لیکلی و، په یو ورځ کې لاس غزل مې لیکلی و، خو داسې وخت هم راغلی چې ما په یوه ورځ کې یو بیت لیکلی، کوشش مې کړی چې نور غزل یا مکمل کړم یا بیتونه ولیکم، خو ومې نه شوه کړی چې دا مکمل کوم، یو بیت مې لیکلی دی په یو ورځ کې. خو په د نوي کال په لومړی ورځ ما لاس غزل لیکلی. یعنی حیا په دې قانع چې دا شعر و شاعري هم یو الهام دی، که الهام بلکل څه د ځان نه پکې نشي لیکلی. دغه شعر و شاعري او لیکوالي چې ده د ځانګړی یو استعداد ته ضرورت لري چې ټول نشي کولی، خو ما هڅه او کوشش دواسته هم تر ډېره وخته پورې همدا چې زه دې وکولی شم شعر ولیکم یا هم شاعره شم. خو دې لپاره ځینو شاعرانو نه ما مشورې چې وکړې، نو هغې ویلې چې ډېر شعر و شاعري ویل یا هم لوستل یې باعث د دې کېدی چې شاعر شي. خو رابر شو حیا تاسې نه به یو شعر واورو د خپرونې په دې برخه کې چې لیدونکي به هم په تمه وي. بلکل، دا شعر او شاعري وای هنر خو تا را کړی خدایه، دا ظالمان را پورې تل خندا کوي نه. ما تاسو ته یو نوی شعر چې مې لیکلی هغه به تاسو ته ووایم. ما یادونه مو کړه چې د سولې خبرې روانې دي، چې نو تېره ورځ چې لاسلیک کېدله تړون لاسلیک کېدله، نو ښه ماحول و، باران هم ورېده، نو په هغه ورځ د سولې تړون ته ډېر په بې صبرۍ منتظر وم چې دا به کله لاسلیک. نو هغه وخت ما یو شعر ولیکله، وای مشران مو مخامخ دي ناست وینا د سولې کوي، مشران مو مخامخ دي ناست وینا د سولې کوي، د الله در کې مې مورکۍ دعا د سولې کوي، او مشران مو مخامخ دي ناست وینا د سولې کوي، د الله در کې مې مورکۍ دعا د سولې کوي. بلها مو د ورته په تمه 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 ومون، بلها مو د ورته په تمه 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 ومون، بلها مو دې نه ماشومان ژړا د سولې کوي. او 2000 افغانستان ته بختوره کال شي، پیل د سپرلی هم خوشبوي تنها د سولې کوي، او ملن کچکول سره خوشحال دی وای سوله راځي، ملن کچکول سره خوشحال دی وای سوله راځي، ملنګان ډیر غواړي خیرات مسکا د سولې کوي، او په هره ونه کې مرغان جوړه جوړه وینما، په هره ونه کې مرغان جوړه جوړه وینما، او په هره ونه کې مرغان نسا د سولې کوي. او شاعران هم قلم په لاس شعر او غزل لیکي، شاعران هم قلم په لاس شعر او غزل لیکي، په شین چمن کې بلبل شور غوغا د سولې کوي، وای ته ورته ګوره په شیبو شیبو باران ورېږي، ته ورته ګوره په شیبو شیبو باران ورېږي، ته ورته غوږ شه باران هم ګویا د سولې کوي. او ډېره ستاینه ورته چا کړی د سولې همیش،
ډیرا ستاینه ورته چا کړی د سولې همیش په انتظار ناست انتظار حیا د سولې کوي په انتظار ناست انتظار حیا د سولې کوي ډیر خسته ډیر مننه چون دعا کوم خبرې وکړ البته تیر پرونو پان باندې سکل زموږ سولې د پاره ډیر زیات خوشبین یو او تم او توقع هم دا چې تل پاتې سولم په هیواد کې راشي کومو ګور البته ډیر وخت موږ په دې تم پاتې شوې ځکه په تیر کلونو کې هم د سولې په خبرو باندې البته کار شوی او یا هم خبرې اترې شوی خو په دې هیله چې په دې وروستۍ کې البته یو ښه نتیجې ته موږ ورسېږو هغه شته مشکلات چې البته زموږ په وړاندې دي یا هم د سولې خنډ ګرځي باید له منځه لاړ شي تر څو موږ کولی شو ځکه چې اول سوله او بیا ژوند که چېرته په هیواد کې مو تلپاتې سوله راشي نو ژوند دپاره به زموږ ښه زمینه مسید به خرابه شو حیا ستاسو شعر شاعرۍ په اړه که موږ البته خبرې وکړو هر څو شاعر نه چې پوښتنه کوي هغې ځینې وخت وایي چې یو باعث یو څه شو یا هم دلیل یو څه و چې زه شعر لیکل مې شروع کړل یا هم شاعرۍ ته مې مخه شوله تاسې کوي وایي البته باعث شوي تاسې شعر و شاعري شروع ما خو یادونه هم کړی وو چې دا د تنهایۍ وجه ده او رښتیا هم چې څوک یا د ډېر خوشحالۍ نه او یا د ډېر خفګان نه شعر او شاعري کوي یا شعر لیکي غزل لیکي خو پښتو ژبې سره مې ډېره مینه وه ډېره مې علاقه وه مورنۍ ژبه ده نو ما هم ومې غوښتل چې دې ژبې ته خدمات وکړم نو ځکه مې د شعر او شاعري له لارې ومې شو کړی چې پښتو ژبې ته خدمات وکړو تاسې مخکې مې یادونه کړې وه چې البته زما مور وفات شوې ده او د هغې په خفګان کې ځینې وخت تنهایي کې زه په دې باندې وتوانېدم چې هغه څه چې البته زما د زړه غم او درد و هغه د شعر په ژبه باندې خلکو ته بیان کړم بلکل او ولې د پرېښودم جهان کې تل تنها مورجانې د تا نه دا سوال کومه په بیا بیا مورجانې نه مې ورور نه کومه خور نه ستا کوم نښه شته دی کاش اسرائیل واخلي ما هم له دې دنیا مور جانې نکي حیا جان دنیا په امیدونو خوړل شوې ده بعضې خبره امید لره په ژوند کې موږ درسره یو دعا که موږ یادونه وکړو البته زموږ ټولنه کې ستونزې مشکلات به وي اکثره به داسې خلک وي چې هغې په کورنۍ کې والدین نه لري خو زه یادونه کوم په دې وروستیو کې البته ځینې خلک زه ګورم چې هغې د والدینو سره هم شخړې او لانجې کوي ځینې وخت هغه والدین خو دا قدر باندې هغه وخت دعا یو څوک پوهېږي چې هغه نه اوسي په ژوند کې که نه اکثره خلک موږ هغه وخت کې قدر کوو چې هغه نه اوسي په دنیا کې نه اوسي نو خبره دا ده مور او پلار خو به په اولاد باندې ډېر زیات حقوق لري چې هغه حداقل هغه کوم خواري زحمت چې په اولاد باندې وباسي د هغې ثمرې په تمه ناست دي نو ښه خبره دا ده چې موږ همیشه د مور او پلار قدر عزت وکړو خو بلکې د مشکلاتو موږ خبرې وکړو حیا البته یادونه هم وکړو چې ځینې وخت دغه پوښتنې که معنه کېږي نو زه احساساتي کېږم نو طبعا که موږ وګورو په کورنۍ کې به ځینې داسې خلک وي چې هغې والدین هم ژوندي اوسي خو هم به تشویشونه او مشکلات په ژوند کې ولري د هر ځنو کوشش باید دا وشي ځکه چې ستونزې ټولنه کې زموږ شته دی او الله تعالی موږ امتحان دپاره پیدا کړي یو نو ښه خبره دا ده ځکه چې الله ښه پوهېږي چې څه د هغې البته غوښتنه وي هماغسې کېږي یا هم موږ د الله تعالی باندې تکیه لرو خو رابه شو بیا هم فکر کوم دعا تاسې پوښتنه لی مهرباني دا راته ووایه حیا جان چې تا یاده مخکې د خپرونې نه وکړه چې کوم استاد مې درلوده چې کره کتنه راته وکړي اوس هغه راته کره کتنه نه کوي که نه یا نشته اوس څو شعرونه د کره کتنې ته چا ته ورکوي ډېری وخت داسې څوک خو نشته چې کره کتنې ته ورکړم دا چې زه خپله زموږ ژبه فارسي ده یعنې دري ژبه مو ده موږ په دري ژبه خبرې کوو خو زما ورینداره هغه پښتنه ده نو ډېری وخت له هغه نه پوښتنه کوم وایم که دا شعر یا دا باید مې داسې ووایم او که داسې کوم یوې سی راځي نو هغه راسره لږ شانتې کومک کوي ښه شعر او شاعري موږ کومې شاعري ته ویلی شو هم کوم ښه شعر کې باید کوم نقاط دي چې لازم باید اوسي هغه شعر چې د ولس ستونزې یا ښه تصویر پکې وړاندې شي هغه شعر ته موږ ښه شعر ویلی شو فکر کوم نن تا موږ ته کوم ترنم هم کوي بلکل او مهرباني نو چې له تاسو اورېدونکو ته به یادونه وکړو چې د ترنم نو هم کولی شي دا استعداد هم شته دا ځانګړی استعداد هم په حیا جان کې شته مهرباني نو حیا جان دا ترنم نو پلورونو نه هیله کوم په دې ترنم کې وایي چې زوی دې حق لري زه هم دا ستا لور کیما چې زوی دې حق لري زه هم دا ستا لور کیما پلاره مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلاره مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم دا ستا لور کیما
پلار مکتب تزما خیر که جینیما پلار مکتب تزما خیر که جینیما حس که شملا بدی ساتم پلارا دغه بریا بخپلوم پلارا حس که شملا بدی ساتم پلارا دغه بریا بخپلوم پلارا افغانستان ته وروړم پلارا هغه پیغور بور کوم پلارا چې د هر چا پخلا کې یو خوار کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم داستا لور کی یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما د ځان ستاینه نه کوما تا تا خپل قوت به زه خایما تا تا د ځان ستاینه نه کوما تا تا خپل قوت به زه خایما تا تا دغه خبره به وایما تا تا شمله دې هسکه به ساتما تا تا راته په سپک نظر مګوره ګلالیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم داستا لور کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما دا چې د کور ډیوه رڼا یما د دغې باغ ګل او ښکلا یما دا چې د کور ډیوه رڼا یما د دغې باغ ګل او ښکلا یما افغانستان نه تل فدا یما خپل ژوندون ته انتها یما ننګ او غیرت لرما پیغله ملالۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم داستا لور کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما تل دعاګانې د وصال کوما ورکه کېدو د دې زوال کوما تل دعاګانې د وصال کوما ورکه کېدو د دې زوال کوما پلار له تانه دا سوال کوما که ځواب رانه کړې جنجال کوما در چا نظر کې وای ولې واړه کېما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم داستا لور کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلرونو تاسو ته وینا کوما تاسو نه هیله په بیا بیا کوما پلرونو تاسو ته وینا کوما ټول جهان ته دا ګویا کوما پلرونو تاسو ته وینا کوما ټول جهان ته دا ګویا کوما پلرونو تاسو ته وینا کوما تاسو نه هیله په بیا بیا کوما دغه خبره زه حیا کوما نن چې ستا لور یما سبا ته هم مور کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما چې زوی دې حق لري زه هم داستا لور کیما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما پلار مکتب ته زما خیر که جینۍ یما وقت چې هغه کوم درد چې د نجونو په زړونو کې ول هغه یې راوس پړی یادونه به دعا وکړو ځکه والدین هېڅکله هم نه غواړي چې هغې د اولاد ژوند خراب وسي هم هغه دې زده کړې ونکړي هغه دې تعلیم ونکړي خو یو شمېر مشکلات په دې کې هم شته دي اکثره والدین البته شاید تشویش دغه لري چې کېدای شي خدای نه کړده کوم مشکل جوړ شي خو خدای دې وکړي که موږ همیشه یادونه کوو چې موږ تعلیم په برخه کې نجونو ته او نارینه دواړو ته موږ ضرورت لرو ځکه زموږ هره برخه کې نجونو ته هم ضرورت شته د تعلیم برخه کې ځکه پخوا وختونو کې ځینې مسایل زموږ په ټولنه کې تیر شوي دي خو بیا هم ښه خبره دا ده چې موږ ځینې وخت کې
زنی پلرونه دا شته که اولادونو میاس کم پارک کی مثلا لورتا یو مقام ورکی زویتا بل مقام ورکی خوزم چې د والدینو د پاره به اولادونه ټول یو شی وسی او د لور او زوی میاس کې پارک کول دا د اسلام د نگانه هم ګناه ده او همدارنګه موږ تم په کار نه ده شي هغه دی مثلا په یو کورنۍ کې موږ راخلو مثلا زوی د پاره قرض هم کوو مثلا هغه په ودونو کې او یو چاته مجبوریږم مله کله چې بیا زمن لور د کور نه وزین او هغه د هغه د شروع نه یو لړ مشکلات سره مخی نو را به شو یا په کورنۍ کې څوک شعر او شاعری ته تشویقی یا هم ځینې وخت چې شعر لیکي چا باندې اوروي څوک هم تشویقی چې خده یا هم خنه ده زما کورنۍ کې خو داسې څوک نشته چې ما تشویق میکړي کنه نه داسې څوک نشته خو شکر اوریندار می ده چې هغه اوس مهال اوریندار می چې دا هغه همیشه تشویق کوي بس هم دغه هیله چې د تشویق بڼه ډېره مهمه ده بالکل او په دې هیله نو چې هغه تشویق تر هده زه ګورم چې تشویق کړی او چا تر شا نه وي فکر نکوم هغه یو مقام ته بلګو ځنې وخت د استعداد نه معلومی دعا کنه چې مثلا یو څه زوړاندې کوم خپل پرزن موږ د خبرونه کو کنه نو دا لیدونکو ښه تشخیص کولای شي چې موږ مثلا ښه خبرونه کو یا هم خنه کو یو څوک په دې برخه کې موږ تشویقین او تبن موږ کوشش کو چې راتونکو کې نور هم خوشو یا هم کم نیمګړتیا یو موږ ته څوک وایي نو باید زدي کړي چې اصلاحات رامست خو دا ښه خبره ده چې په کورنۍ کې په هره برخه کې موږ باید تشویق ولرو چې تر څو خپل استعداد باندې پوه شي خو دا عرضو حیات سته چې البته تاسو ویل چې په کورنۍ کې اورندار ده چې ما تشویقی په کورنۍ کې نور هم څوک داسې شته دی چې هغې شعر او شاعري کړي یا هم شاعرانې نه داسې څوک نشته زموږ قوم کې بیخي داسې څوک نشته نو ځکه ټول ما سره دا په شاعري برخه کې مخالف دي واقعیا انسان تشویق ته سل په سلو کې تشویق ته اړتیا لري په هر قدم کې تشویق ته انسان اړتیا لري که هغه د هغه وړتیا نو څلور څلوېښت فیصده وي نو شپېته فیصده یو انسان تشویق ته اړتیا لري دا به راته ووایي حیاجان چې ښوونځی د کوم حد پورې ویلی دی شعر و شاعری سره مکتب هم شته کنه او بالکل ما شعر و شاعری نو هم ټولګي کې مې پیل کړې اوس شکر دولسم ټولګي کې ما اکثره د مکتبونو کې ویل کېږي شعر و شاعری زیاتره انجونې هلته متاسب ځینې وخت شعر و شاعری کوي او سازانه د خوایا هم ځینې انجونو ملګرو د خوا خو به تشویقی کې تمن او د ملګرو لخوا په ټولګي کې موږ شعر و شاعری ډېری کسان له ما نه شعر غواړي وایي چې تاسو ما ته شعر وایي خو وایم ورته ځینې کسانه ته د مکتب ساحه کې مې دروي وایي چې انجلۍ ته شاعره وایم بیا وایي چې ما ته خو یو شعر ووایه که نه د هغوی مینه او د هغوی دا چې وګورو نو زموږ وړتیا نور هم قوي کېږي که نه بلکل باعث د تشویق ګرځي بلکل که راشو تاسو ویل چې کتاب هم تقریبا چاپ کېدو ته تیار دی چاته وینا شوې ده یا هم کله به چاپ کېږي او کتاب می چاپېدو ته بیخي تیاره ده ډېر شعرونه او غزلونه مې دي ډېر زیات دي نو بالکل چمتو شوی ده خو د چاپېدو اقتصادي مشکلات له امله زه نشم کولی چې چاپې کوم خو بل څوک هم چې راته یو کس د وړاندوینه کړی وو چې زه یې درته چاپوم خو هغسې مې زړه نه کېږي زما خپله هیله دا ده چې زه خپله کتاب مې چاپ کړم بس په همدغې هیله چې راتلونکي کې یوه ښه ډاکټره یوه ښه انجینره یوه ښه خپلو ارمانونو ته ورسېږه خو خپل معاش باندې خپل کتاب چاپ کړي خازنه وخت داسې چې ټولنه سره دعا خبرې کیږي خو اکثره پاغه کوم په کار چې به روابط ولري تر څو کولای شي هغه کوم کتاب چې تلري چې بالکل دا برخه ډیره مهمه ده که پاره برخه کې اوسې بیا خو حیاجان زنې شعر و شاعری داسې چې څونه زه فکر کوم آیا دغه ادبي بنډارونه به ځینې وخت کې نیول کېدل په ننګرهار بېلابېلو ځایونو کې ډېری شاعرانو پکې برخه اخیستله کره کتنې وروسته بیا تصمیم نیول کېدو یو څوک داسې حاضرېدو چې د دې کتاب چاپ شي دغه بنډارونو کې ځینې وخت داسې برخه لی یا هم شته دی اوس که نشته ختیځ ادبي بهیر کې ما غوښتله چې ډېر مې غوښتل چې برخه واخلم خو راته وویل شو چې نجونې هېڅ نشته نو ته څه کوې چې برخه اخلې که نه نو مشاعرو کې زه اوس کوشش کوم ځم او کوشش کوم چې لاړم شم ډېرې شاعران نجونې شته دی کوی نه شي خپل منځي یو ځای کې تاسې ځان دپاره یو بهیر جوړ کړئ داسې خوشته خو د ځای امکان نشته که د ځای امکانات نشته یو شعر به هم واورو دعا مهرباني وکړئ د حیا نه لیدونکي به پته مئ سمه ده په دواړو سترګو ترنم او که ترنم کې وایه خوښه ستا ده دا خو موږ تا ته پرېږدو ډیپلوما به تاسو ته وکړم خو له تاسو نه لومړی بخښنه غواړم ځکه چې ما د ماحول په هلکانو باندې لیکلی ده چې هلکانو ډېر داسې بالکل چې حقیقت دی ځکه موږ بعضې وخت کې به شاید د ټولنې سترګې د حقیقت خو به یې ته ویل شي
او داسې الکان ډیر شته چې تا په پوهنتونونو کې چې هغوی نجونو ته ډیر په سپک نظر ګوري. زموږ په خبرات نجونو ته د یو بار مصرف ګمان کوي. نو ما په هغه الکانو باندې شعر لیکلی خو په دې هیله چې تاسو له مانه خفه نه شئ. نه، دا د خفګان خبره نه، حقیقت هغه به وایي. وای تاسو ته تل او همیشه زه احترام لرم. تاسو ته تل او همیشه زه احترام لرم، خو زه خو هم ځان ته په زړه کې یو مقام لرم. نه نه درواغ نه دي په تا پسې رښتیا وایم. نه نه درواغ نه دي په تا پسې رښتیا وایم، دغه خبره نصیحت او دا وینا کوم. نه نه درواغ نه دي په تا پسې رښتیا وایم، دغه خبره نصیحت او دا وینا وایم. ته چې کوم چیرته او کوم ځای کې نجلۍ وګورې، ټوله جذبه کې شي چې پیغله ملالۍ وګورې. دې ته خو هم کله پام نه کوي چې چرته روان، ما خلدان کړی دی سنګره ته ځم غره ته روان. خو راپسې شاته غږونه وبازونه کوي، راته بد وایي سل خبرې پیغورونه کوي. هغه ملال به په ګرد کمی سنګره ته بتله، ټپک ټپه ویله یا قربان کوله او غره ته بتله. هغه ملال به په ګرد کمی سنګره ته بتله، ټپه ویله یا قربان کوله او غره ته بتله. زما رګونو کې د هغه ملالۍ د وینه، وطن ساتمه له وطن سره زما د مینه. قلم په لاس کتاب په لاس غواړم وطن آباد کړم، قلم په لاس کتاب په لاس غواړم وطن آباد کړم. هغه پیغور ورکه او دا دښمن برباد کړم. تهدیدوي مې یو له لاسه قلم اخلی رانه، تهدیدوي مې یو له لاسه قلم اخلی رانه. ګلاب په لاس کې د ګلاب نه شبنم اخلی رانه. زه خو له تا سره ولاړ غواړم جنګونه ورک کړم، زه خو له تا سره ولاړ غواړم جنګونه ورک کړم. ته هم پیغور راکوي غواړم پیغورونه ورک کړم. ای ورونو ولې دومره سپک نظر نجلۍ ته کوي؟ ځان مخکې بولئ پیغورونه ملالۍ ته کوي. غواړم تاسو سره اوږه په اوږه کار وکړم، راتلونکی نسل ته پیغام او دا گفتار وکړم. هغه وختونه لاړه د غفلت خوبونه لاړه. له خدای نه بار بار شکر چې هغه سوچونه لاړه. چې ښځو ته ویل به یا د کور او یا د ګور شه، په درس تعلیم ته څه کوې، اولاد ته دې ښه مور شه. اوس ځان ته چې حقوق او عدالت مو کړه معلوم، اوس ته متنګوې چې حقیقت مو کړه معلوم. ډېر ښایسته او ډېر زیاته مننه، ځکه اکثره وخت کې به داسې وي دغه شعر و شاعري ځینې وخت کې یو څه موضوعاتو په کتو سره خلک شعر و شاعري کوي. او دعا مهرباني، ته فکر کوم شعر وي؟ نه نه، تاسو کومه خبره نه ده. زه شعر ویل ځان ته یو ځانګړی استعداد لري. زه به صرف دومره ووایم وایي کاتور اوربال مې مریاتېږي او په وطن جنګ دی لالۍ نه منې کومه. صرف خدای دې جنګونه نه راولي، زما دې جنګونه نور په تنګ شوي. تا هم بله ټپه یاد نه وه د اوربند لپاره یو څو ټپې دي. خدای دې کوچې سنګر ته ضرورت پیدا نه شي. ورځې اوربند مې په کار نه دی غواړم دایمي اوربند، ورځې اوربند مې په کار نه دی غواړم دایمي اوربند. خدای ته خو راولې هېواد ته دایمي اوربند. او د دې څخه به بله مهرباني د دې څخه نه بس دی نو ټول افغانستان سوله غواړي. دوه تنه مننه، ځکه چې تاسو سره احساس پیدا شوی دی چې باید دوستان ته به یادونه البته وشي چې قرآن یو تخم وروستیو شېبو کې دی. حیالته ډېره مننه چې قرآن کې له موږ سره برخه واغستله ستا د الله کامیابۍ په هیله باندې. او دوستان ته به البته یادونه وشي چې د پسرلي موسم دی، همیشه کوشش وکړئ چې البته خپل صحت ته پام وکړئ. او داسې یو ځایونو ته البته ځینې وخت کې موږ چې دغه مرض بیا هم یادونه وکړو چې اکثره خلکو سره البته یو رقم تشویش پیدا کړی. کوشش وکړئ خپل صحت خیال وساتئ او پنځه وخته لمونځ وکړئ. او انشاءالله دغه امراضونه به موږ لرې اوسو. هغه ډېر تکیه چې پېښ شوې ده هغه تشویشونه هم تر ډېره پورې باید موږ دومره تشویش هم نه ده سونه چې راوړل شوی دی. دوه نه خپرونې خورسې شي بلکل. حیاجان له تا مننه چې خپرونې ته راغلې. عبدالله صاحب زاده ستانه مننه، د تخنیکي همکارانو هم په نړۍ مننه، او له تاسو قدرمنو کتونکو نه مننه چې د نن سهار خپرونه مو تر دې مهاله کتله. اوس که د نړۍ په هر ګوټ کې اوس موږ ټولې خپرونې کتلی شئ، نو دا به نننۍ خپرونه تر بیا ښه اچ شي. اللهم الله.